کو مخکې ټیک شو پرون موږ زده کړو چې یو کمپنی څنګه جوړیږي څنګه بیا هغې کې بینک اکاونټ جوړیږي نن به موږ زده کوو چې چارټ آف اکاونټ موږ څنګه جوړو ټیک شو او جرنل انټري بیا موږ څنګه پاس کوو ټیک شو نن زموږ ټاپک دی نو فرسٹ آف آل به موږ لاړ شو کوئی بک به اوپن کو دې کې به څه اوپن کو خپله کمپني چې کوم موږ پرون جوړ کړو صحیح شو پرون خو څه کوېسچن نشته हाँ 2008 वर्जन ډېر هیوي دی دلته وګورئ زموږ کمپنی بای ډیفالټ کویک بک لاست اوپن کمپنی اوپن کوي که نه پرون موږ څه پاسورډ ورکړو 1 2 3 دا پاسورډ به ورکړم نو زما کمپنی به اوپن شي صحیح شو نو چې پاسورډ دې نه ورکړی نو بیا ډایرکټ کمپنی اوپن کېږي که نه لاست چې کوم اوپن کمپني که نه هغه پکې اوپن کېږي په خبره پوه شوې نو دا وګوره پرون زموږ چې کوم کمپني جوړه کړې وه په څه نوم باندې جوړه کړې وه لمر اینډ کو دا وګورئ بره هغه کمپني اوپن شو که نه پرون موږ کار کړو که نه نو لمر اینډ کو کمپنی اوپن شو موږ بیا ټرایل بیلنس هم کتلی و چې ټرایل بیلنس کې موږ یو انټري خو کړې وه صحیح شو نن زموږ ټاپک دی څه چارټ آف اکاونټس پرون موږ چارټ آف اکاونټس کتلي وو ټیک شو خو دا هم نه وو زده کړي چې دا به څنګه موږ چارټ آف اکاونټ جوړو صحیح شو نو را به شو چېرته یو نوی چارټ آف اکاونټ چې موږ کله جوړو نو لیسټ مینیو کې موږ سره آپشن دی څه چارټ آف اکاونټس چارټ آف اکاونټ به کلیک کو نو دلته وګورئ موږ سره هغه ډیفالټ اکاونټس آلریډي اویلیبل دي اوس دلته زه یو اکاونټ جوړوم څه اکاونټ جوړوم فار ایگزامپل دې کې لیسټ کې وګورئ ما سره کیش آن هینډ اکاونټ شته نشته ټیک شو دغه رنګې اوس دې کې ما سره زه زما یو بل اکاونټ دی حبیب بینک کې دی هغه هم نشته ټیک شو دغه رنګې ما سره داسې ایکسپینسز دي فوډ ایکسپینس شو ډیلی ایکسپینس شو وغیره وغیره دا نشم جوړول نشته پکې نو ټرانزیکشن خو نشم کولی که نه نو هر هغه اکاونټ چې کوم به زه ډیبټ کوم یا به کریډټ کوم نو زه به چېرته جوړوم په چارټ آف اکاونټ کې صحیح شو اوس دلته به راشو ګوره چارټ آف اکاونټ چې یو نوی چارټ آف اکاونټ به څنګه جوړو نو دا به میکزیمایز کو ټیک شو دلته به پریس کو څه کنټرول این کنټرول این څه دپاره نیو اکاونټ دپاره په خبره پوه شوې نو دلته موږ سره ډفرنٹ آپشنز راځي بینک دی ټیک شو کیش دی صحیح شو یو منټ دا زه چک کړم چې د دې دا ګرافکس کې فرق دی که څنګه چل دی دا به